بیا به تاسو ځئ لیډیز خیال وساتئ زمونږ خویندې میندې بچي دلته د روزګار نه پس واده کېږي او دومره انتظار زمانه نه کېږي او دومره انتظار پوره اته کاله نو دومره وخت کې څومره ډېر واړه کېږي او د کوم سړي د لاسه چې زما دا واده نه کېږي نو هغه چې دی زما ګورې سکه د مور میړه کېږي زبردست ډېر ښه سلامونه او احترامات ملګرو صدام حسین شباب یم یو ځل بیا ستاسو مخې ته یم نن زه په پېښور کې موجود یم په اسلامیه کالج کې دلته یو وړوکې شان مشاعره وه خو چونکې زه ډېر لیټ شوم زما اګزام و د دې وجې نه زه لیټ مشاعرې ته راورسېدم ډېر یاران دوستان مې ولیدل شوکت سواتی فطرت بونیری را سره ولاړ دی اباسین صاحب مې ولیدو ډېر خوشحاله شوم چونکې ډېر عمر پس ژوند روان شو نو ډېر په تیزۍ کې فطرت صاحب هم ډېر په تیزۍ کې دی خو په تیزۍ کې تاسو ته یو کلام ریکارډ کوم او ستاسو مخې ته راوړم امید دی چې دا کلام به ستاسو خوښېږي فطرت صاحب زر ته په خپل یوټیوب د لارې د خپل چینل کې هرکلی ویم مننه کوم او چې دور مصنوعي شي نو فطرت له تیزي پکاري چې دور مصنوعي شي نو فطرت له تیزي پکاري حقیقت دی دا ځکه چې هر سړی ډېر په تیزۍ کې دی نن سبا که تاسو وګورئ ټول خلک په منډه کې دي نو کلام به درنه اورو مهرباني ارشاد غرونو نفرتونو سره مخ یم مطلب دا چې غرونو نفرتونو سره مخ یم پیره لار خایه د ورونو سره مخ یم غرونو نفرتونو سره مخ یم پیره لار خایه د ورونو سره مخ یم وا او د جنت وطن په غېږه کې نهره تاله پال ګورم وخمونو سره مخ یم د جنت وطن په غېږه کې نهره تاله پال ګورم وخمونو سره مخ یم او پکې ګورم د امن مینې پاڼې په پنډونو کتابونو سره مخ یم واه زبردست پکې ګورم د امن مینې پاڼې د پنډونو کتابونو سره مخ یم او محبت چې نیمګړی پاتې نشي محبت ارمانونو سره مخ یم بیا ووایه محبت چې نیمګړی پاتې نشي محبت ارمانونو سره مخ یم او په سپیردارو او لاچیانو یې بدل کړم فطرت جاړم چنارونو سره مخ یم واه زبردست ډېره مننه دا ملګرو فطرت بونیری چې تاسو ته یو کلام واورېدو او یو ډېره ښکلې خبره یې راته راوکړه چې زه نن سبا په باجوړ کې یم حالانکې زه ډېر عمر باجوړ ته راغلی نه یم انشاءالله چې کله م زه باجوړ ته راځم ناسته به ورسره هلته کې هم کوو خو په دې تلو کې زه تاسو ته فطرت صاحب خپله یوه ټپیزه ډالۍ کوم وایي په زړه مې تل دغه ارماني او چې راسخوا کې خپل جاناني په ما جنت بیا دا جهاني وای چې مور او پلار شهزادګاني زه کینونه بغدادۍ کونترې وینه ډېره مننه